رحمتنا برکات خیر البشر د جهاد لتو دګری سلام واخلا تا دین پریک دی حالات خیر البشر دا بشر تا در گران دی دا بشر منور دی دا بشر دی پیغمبر دی معطر دی دا بشر تا در گران دی دا بشر منور دی دا بشر دی پیغمبر دی معطر دی تجلاوی را خوری شوی بیا رغل جبرائیل دی تجلاوی را خوری شوی بیا رغل جبرائیل دی اخروان نبی سلطان دی وخبل رب تی سفر دی اخروان نبی سلطان دی وخبل رب تی سفر دی دا بشر تا در گران دی دا بشر منور دی دا بشر دی پیغمبر دی معطر دی عجیبا غندی انداز دی د لقاء او دیدار راز دی عجیبا غندی انداز دی د لقاء او دیدار راز دی د اسرا کلی مزل دی ډکلبل شانت اعجاز دی د جلال او د جمال تاج ای خیر عبدر تا پسر دی د بشر تا در گران دی د بشر منور دی د بشر دی پیغمبر دی معطر بیا فضا خلا دا زل دستور او اسما دا بیا فضا